او تمام شیعگانو باندې د قیامت تر سبا پورې زما دا سوال او چیلنج د دوی په سر دی چې حضرت حسین د حضور د وفات په وخت کې د 9 کالو آقا مصطفی چې وفات کېده حضرت حسین د 9 کالو او بیا چې حضرت حسین په خپل وفات کېده په میدان د کربلا کې شهید کېده په دغه ټیم کې د حسین رضی الله عنه عمر 57 سالو او 50 کاله یعنی حضور د وفات نه پس د تر شهادت پورې څومره زندگی شو 50 کاله سوال می داده چې تاسو د حضرت حسین فضیلتونه ذکر کوي او خدمات ذکر کوي نو یا وای حضور علیہ السلام چې په سجدو نو دی براغه د حضور په ملا بکیناست حضور به تر هغې نه پاسېده چې تر څو پورې به دی نو کوشوي دام شته دی چې حضرت حسین رضی الله عنه برا روانو حضور به په منبر ناست او حضور دوران خطبه ورکو شوی دی او حسین غیږ کې روچت کړی دا فضیلت د حسین مسلم دی شیعگان منی سنیان منی سوال میں دادے چې تاسو د حسین کم فضیلتونه ذکر کوي نو یا اگه د بچپن د 9 کالو والا ذکر کوي کم وخت چې حضور ژوند دیو او یا د ژوند د اخیری ورځ د کربلا کیسه کوي تاسو ټوټل د حضرت حسین د ژوند شلمه سم نه بیانوي حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا 9 کالو بچپن کے چھ کم فضیلت دا حضور نہ نقل دے یا اگا بیانوئی یہ دا وفات وقت بیانوئی دا 50 کال دا حضور دا وفات نہ دا حسین تر شہادتا دگا وقت حسین چرتاو سوال میں دادے حسین پا دے 50 کالو کے ناستا پاستا چا سا رکڑے دا حسین رضی اللہ عنہ مڑے جوندے چا سر کرے حسین رضی اللہ عنہ پدی 50 سالہ تاریخ کے پدی زندگی کے حسین ملگرتیا دا چا سر کرے دا حسین دا چا دا مشرین لاندے جون تیر کرے دا چا پا خلافت کے زندگی تیرہ کرے پا دی 50 سالہ دور دا زندگی دا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حسین رشتہ دا چا نہ کرے دا ورکڑی رشتہ پا چا کے دا بیعت دا چا سر کرے دے دا چا پا خلافت کے زندگی تیرہ کرے دا اے پا 2 کال دا ابو بکر صدیق دور حکومت کے حسین چرتاو منزولہ چرتا کری دی دا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا 11 سال دور حکومت کے حسین چرتاو منزولہ چرتا کری تنخواہ دا چانا غستے دا دا چا بیت المال نورت وظیفہ میں لو دا دا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دور خلافت 12 سال دور کے حسین چرتاو حسین دا چا دا دروازی چوکی دار جوڑ شویو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا 15 کالا دور حکومت کے حسین چرتاو 15 کالا حتی تردے پورے چھے 2 میاشت دا حسن رضی اللہ عنہ پا دور خلافت کے حسین چرتاو 19 سال حضرت امیر معاویہ خلافت حکومت کرے پا دے خلافت حکومت کے حسین چرتاو دا اگا سوالات دی چھے دا دی پا ذمہ دا قیامت تر سبا پورے قرض دے زما اخائے ماتا تاسو یاد حسین بچپن بیانوئی یاد کربلا واقعہ بیانوئی والے حسین پا جنگ کے صرف دا یو جنگ کرے دے صرف دا گپا زندگی کے صرف یو کربلا کے شرکت کرے حسین خو مجاہد صحابیو اخو عظیم غازیو اخو دا پلے زمانے عظیم غیرتیو اخو دا حیدر کرار زیو اگر نخو یو غزوہ ندا پاتے یو جہاد تے ندے پاتے یو سریت ندا پاتے یو دا اسلام خدمت تے ندے پاتے سوال میں دادے دے 50 سالہ وقت کے حسین چرتے زندگی تیرہ کرے کم جماعت کی مز کرے دے کم
امام پس اقتدا کرے دا دا چا پلاس کے لاس خیدے دوستی دا چا سر کرے رشتہ داری دا چا سر کرے تعلقات دا چا سر جوڑ کری شیعگان خویزکا نہ بیانی کا غیدہ زندگی دا حسین بیان کا بیا خوب دنیا تا پتو لگی چھے حسین رضی اللہ عنہ دا ابو بکر پا دور خلافت کے دا ابو بکر پلاس کے لاس خیدے دو کالا پسے دا عمر پلاس کے لاس خیدے یولس کالا پسے دا عثمان پلاس کے لاس خیدے دولس کالا پسے دا علی پلاس کے لاس خیدے پنز کالا پسے دا حضرت حسن پلاس کے لاس خیدے دو میاشتے پسے دا معاویہ پلاس کے لاس خیدے بیا پا دنیا تا دا ثابت رشی چھ دا حسینو دا صحابو پمنس کے سمرلوے محبتو دا حسینو دا صحابو پمنس کے سمرلوے تعلقو